ما هم ستا په نوم د جون هر یو ماخام کړی دی ستا د قدم خاورو ته مورې ما سلام کړی دی او ستا محبت د ستړي جون یو سرمایه ده زما ستا محبت د ستړي جون یو سرمایه ده زما لاسته شفقت دی ګرانې مور په سر سایه ده زما او بې له تا مورې په دنیا څه زندگی ده زما بې له تا مورې په دنیا څه زندگی ده زما ډکه د غم نه د جون هره خوشحالي ده زما او اوس چې ماخام شي راته هغه تیر وختونه یاد شي اوس چې ماخام شي راته هغه تیر وختونه یاد شي ګرانې مورجانې راته ستا هغه نپلونه یاد شي په جانماز باندې به ناسته وي نپلونه دې کړل په جانماز باندې به ناسته وي نپلونه دې کړل زما د اوږد ژوند به رب ته ډېر سلامونه نیک هیلې او ډېر زیات احترامات مینه محبتونه او ښه ساعتونه مې ومنئ خپرونه د غزلزار او زه یم غازی نادان قدرمنو د پېښور سیمه ده او دلته زمونږ یو ډېر محترم مشر زمونږ سره ناڅاپي ملاقات وشو په دې وخت کې زه زما د دې سره هېڅ سدسي څه تعلق نه و داسې څه ګپ شپ نه و د دې نه مو پوښتنې کوو او بیا به د شعرونه هم وکړو خو اول د ټولو نه مخکې به دې سره لږ ځان معرف کړي نو په خپله ورسره لږ ځان هم معرفي کوي او بیا به کلامونه مو ورو دغه کیسه مهرباني جزاک الله الله زه خیر درکړي تاسو مونږ ته دومره مخه راکړه اگر چې تاسو دا ټایم بل چاته ورکړی و خو مونږ ته ناڅاپي غوندې هغه ټایم مونږ ته راکړه الله تاسو له دې اجر درکړي او ډېره مننه درنه کوم زما نوم خو قاری سید ضیاء الله دی او زه همدلته حیات آباد کې اوسېږم اصل نه خو د افغان یم د کونړ اوسېدونکی یم خو همدلته په باجوړ کې اوسېدلی یم او بیا د ډېر وخت نه تقریبا د 20 سال نه شلو کالو نه په دې جومات کې یم نائب امام په حیثیت باندې دغه کوم نو اوس مې تاسو وکتلې او د دې نه مخکې اگر چې ما د فیسبوک د لارې نه پیژندلې خو داسې مخامخ مو سره کتل نه شوي نو په دغه بنیاد باندې اوس مې چې وکتلې ما چې تاسو سره ملاقات وکړو او تاسو ډېره مننه چې موږ لم ټیم راکړو ډېره زیاته مننه نو خبرې خو ډېرې دي اوس لګیا شو نو وخت هم داسې مختصر دی کېدای شي په دې مرکه کې بانګ وشي ملګرو سره که تاسو خپل یو څو کلامونه شریک کړئ نو ډېر زیاته نو کلامونه خو داسې دي چې زما لکه اوس څه بعد ذهن کې څه لږ غوندې وي او شاعري مې هم ډېر وخت مخکې کړې ده او بیا مې تقریبا دا دوه کاله درې کاله کېږي چې بیخي شاعري مې داسې نوې کړې نه ده خو بیا هم څه بعضې څه لږ لږ ذهن کې دي نو درته به ویم الله دې وکړي چې تاسو خوښ شي اول خو یو شعر دی د هغې هغه موضوع چې کومه ده نو هغه بره نوم د هغې دا دی چې یاره نوی ژوند نوي غمونه او دا هم دا سره د حالاتو مناسبت په خواجه وخت کې هغه دماکې او دغه ډېرو نو هغه حالاتو وخت کې ولیکلی او وایي چې هر یو سبا د نوي ژوند نوي غمونه راوړي هر یو سبا د نوي ژوند نوي غمونه راوړي د محبت په جامه پټ نوي دردونه راوړي هر یو سبا د نوي ژوند نوي غمونه راوړي د محبت په جامه پټ نوي دردونه راوړي او یم حیران چې مې د یار په خپل کې سوجې بيدي یم حیران چې مې د یار په خپل کې سوجې بيدي او رې بار چې راشي نوي نوي پیغامونه راوړي او دا چې مزړه کله پریات کله غلې کوي یار دا چې مزړه کله پریات کله غلې کوي یار ستا د جفا په موضوع نوي مضمونونه راوړي بهترین او دا چې مې وجنې خیر دا چې مینن په خپل وجنې خیر دی نه پوهیږي دا چې مینن په خپل وجنې خیر دی نه پوهیږي دا به مې خپل بیا مزار ته سره ګلونه راوړي او دغه نورم شیرونه بعضې پکې دي خو کې زما اوس ذهن نه وتلي دي نو اخیری پکې اخیری بند دی چې یاره دغه احسان دی د غمونو په زیاد آشنا دغه احسان دی د غمونو په زیاد آشنا چې هر محفل ته ډک د غم نوي شعرونه راوړي ډېر یو بل دسې د حالاتو مطابق دی یو دوه درې شعره په راته یاد دي نورو څنګه کاپي را سره نشته د دې وجه نه دغه وایي غواړي جواب د وخت په ژبه سوالات د ژوندون غواړي جواب د وخت په ژبه سوالات د ژوندون را باندې راغلل عجیبه امتحانات د ژوندون ډېر چې د ازله په قسمت کې مې خندا نشته دی چې د ازله په قسمت کې مې خندا نشته دی څه وکړم دا دي په ما باندې احسانات د ژوندون ډېر او چونکه زما د مور د وفات په دغه کې چې ما دا یو جمله دغه کړې و هغه په یو ځای کې وفات شوی و بیا دغه ځای نه من کړه کول نو هغه کې ما یو جمله پکې لیکلې و منم چې ته به هم زما په حال غمجنه یې خو منم چې ته به هم زما په حال غمجنه یې خو او څوک هم خیر دی دغه ټول د حادثه داسې دغه دي چې
خو خپانه شي خیر د دادی حادثات د ژوندون د شعر او داسې منم چې تبه هم زما په حال غمجنې خو او منم چې تبه هم زما په حال غمجنې خو خیر دې خپانه شي دا ټول د حادثات د ژوندون چونګې مونږ غزینې کړه کول اغل ته وفات شي او من تمړه پرته ونه دغې د وژنې یادګار غوندي او غزینې تلونه ما او ته دا لغو کچې یاره منم چې تبه هم زما په حال غمجنې خو خیر دې خپانه شي دا ټول د حادثات د ژوندون او داسې باز نور شروع نه سمات ګټ راته یاد دې مور بارکه می ویلې دي یو خدای دې شي نظم غوندې دې چې هر یو ما خو مستا په نوم د جون هر یو ماخام کړی دی نام د مور بارکه دی ما خو مستا په نوم د جون هر یو ماخام کړی دی ستا د قدم خاورو ته مورې ما سلام کړی دی او ستا محبت د ستړي جون یو سرمایه ده زما الله ست شفقت دی ګران مور په سر سایه ده زما او بیل ته مورې په دنیا څخه زندگی ده زما ډکه د غم نه د جون هر خوشحالي ده زما او اوس چې ماخام شي راته هغه تیر وختونه یاد شي ګران مورجان راته ستا هغه نفلونه یاد شي په جانماز باندې بناستوي نفلونه د کړل زما د اوږد ژوند برب ته ډیر سوالونه د کړل او اوس مې د ژوند د خوشحالو هغه وختونه نشته چې به اکړه راته دعا هغه لاسونه نشته دا لګوګد نظم دی خو ما اوس یاد نه دی اوس ناڅاپي غوندې دغه استاد سره نو ډېره مننه کوم چې موږ ټیم درکو نو یاره داسې نور خو مې ذهن کې داسې خاص شته بعضې دغه خو رباعي غوندې را یو چې ذهن حسې ومې سخپل تن په انګار سپې په انجام د عشق نشوم خبردار سپې او چې څنګدل آشنا په حال مې غمجن نه کړي تو یو هم کسپینې وخت کې قطار سپې او چې په ژوند کې دې ونه وینم جانانه پس د مرګه که راځې په مزار سپې او چې دې زه پکې نه وینم د زړه سره که دې کړی وي هر څومره سینګار سپې او چې دې نه رسې محبوب ته ضیا واوره که دې کړی وي چې دې نه رسې محبوب ته ضیا واوره جوړوي که ډک دغه معاشار سپې ډېر ښه یو مختصر پیغام اذان هم وشو مختصر پیغام دار بس الله پاک دې مونږ ټولو ته د دین مطابق زندگی را نصیب کی او د مونږ او د خیال ساتل پکار دي او الله پاک دې مطلب دار مونږ ته د خپل دین د خدمت کولو توفیق را کی او ورسره مطلب دار د غن چم گاون کړي چا څومره مطلب دار یار دوست وی ملګری خپلوان د غوی خیال ساتل د غریبو خیال ساتل مننه قدرمنو هزارونه ویل کیږي خبرونه ختمو دلته الله پامن.